السلام علیکم زمانم صاحب خان دې ملرم چې خبه زو په 20 ډیز چیلنج کې خپل 10 لک روپیه شوپ فای سٹور کریټ کوم خو دینه مخکې مای چې زمونږ خپل ام جی مال سلون چې کوم دی یو نیو لک ورکو په 20 ډیز چیلنج کې دا 10 لک روپیه مونږ الته انویسټ کوو راځي دینه مخکې چې کوم دی مونږ ډیټ ټایم پس پاکستان چوک تر وو دوه دلته مونږ زو خو دینه مخکې کوم دی محرم دینه په محرم کې زی په زی شربت یو خوراکونه ار یو سی دا ویشل کیږي نو مونږ چې کوم دی ودری دوه ته مونږ ته راکې دوه ګلاس خټېټ یخ موسم دی 41 سنتیګریډ ته بارو په دې موسم کې دوه ګلاس ډیر خون کی او دوه ګلاس شربت نپس ځانو ته چار سکول نپس کم دی روان شو ایم جمال سلون شو مونږ به ان شاء الله ګور به دا بورډ به هم چینج کوو ایم جی ډاٹ ته مونږ دا شفټ کوو دی نپس کم دی مونږ سلون ته ورلون سلون تاسو ته دن لو خایو بیا مونږ تاسو ته وایو دا علی بای دی چې کم دا ایرن مین کشر زی دا ایرن مین مشر زی دی دا ایرن مین درمیان زوی دی او دی نپس کم دی دا مخامخ لو چې کم دا بالکل مونږ چینج کوو دلته مونږ سره لوګو دا چې کم دی مونږ سره د پروډکټ د پاره دی کم چې مونږ انویسټمنټ کوو دا ایریا زمونږ سره دا اغه د پاره بل چې مونږ سره کم دی دا سونه ایریا تاسو ګورې دا ټول چینجینګ کی وسری دادی وال وسری دادی وال دا مسر دا کٹنگ ایریا آمنے سامنے بر سیلنگ تاسو گور خراب شوی دا سیلنگ به انشاء الله مونږ سمو دا ټول لوک چې کم دی دا مونږ په 20 ډیز چیلنج کې دا ټول سمو او په دې باندې مونږ 10 لاکھ روپے انویسټمنٹ کوو او تاسو ته خو چې څنګه دی تاسو بوله ډایرک لایک ورکړي او خو دې نمخ کې چې کم دی خوراک ضروری دی ځان چارج کول ضروری دی راسره شو دایرن مین کشر زی او وسری زو شما او خټیټ اول وته د خوراک د پاره خو بیا د ته میرا زیو ګیلا شربت د باندې سکما 41 سنتیګریډ ته پته نه لګي چې تاره ته لړق نه جا او ستا خوم کچا واډی د نو بس دینه کفس کم دینه یو ګیلا شربت په دلم را واغستو او یو ګیلا شربت ته مام را واغستو یو ګیلاس ګیلاس مخ کو ډیر خوند او ډیر زبردست ځکه چې دا ځې په ځې دا کسان ولاړی او بل چې کم دینه په دې ګرم ګرمې کې غو شربت متاسم سکله مونږ را شګر میو اثر نه کین سید لاړو خوراک لا او مونږ چې خوراک وته کو د خوراک نه پس کم دینه مونږ بیان اور کار سٹار کو نن چې کم دې ډایوند په ډایوند کو فرست کار مونږ دا کو چې اول تاسو مونږ ریویو خو بیا مونږ خوراک تکې نسو خوراکم کټه کې مونږ کان منډي وي دنه مې آیسکریم وغوسته مول به ته آیسکریم خو نه دا په سوې دا په 100 روپے 50 روپے خو دې نه غړ خرڅي کې زمونږ ځای کې خو دراتی دا کوالټي دا مې زه چې کوالټي نه بس 50 روپے پیسې وای ورکو نو آیسکریم وته و خو نه پس کم دا پم چوره د مساله دا پتن لګي چې سدي هدي مندي سه شی پیا چی ما ته پتن لګي دیسی سره بدا چل کې ښا دا چې تاسو تم کلم ملو شون دا سی به اول دا ډیر خون کې خلک چل په سرو نه لیکن یو تنه کو تر کړي خدا سی چې کم دا بدا سی نه خوره دا ویډیو ته شی دینه بخ خو دا سی په مزه سره ریلیکس چې چکو خو کول به زبردست کړي دوس دې تش اړو کې پسې نه خته کنه ځان نه دغه جوړ کړي الکه ته بلاش سامان ته پرو دې او ته تش اړو کې پسې نه خته کنه او دینه چې کم دې دا زبردست شکتی او اوه ظالم ډیر خون کوي کنه زبردست خون کوي اوري دا وی محرم دې محرم کې چې پسند باندې سونه خوراک وي کنه نیوی دونه په خون کوي خو دې خبره ډیره سیریس غسه ده اوري نو دا دلته کو تر کړ دې او دا ته بلاش سامان وای نو سپد وګیل سبب سیدا دې مو سلام کو کې خته ګوره کده الا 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 راشه کنه د پکی کو کم ځان لوډر کې دا محرم ډیر سیریس واغست اوري ډیر زیات سیریس واغست خوراک مو ته خوړ خو ما ډیر نه خوړ شاز نه سي د ډیر زیات خوړ خو بس سبا کې وته یار هر څه خپل خپل نصیب دي چینل سره فالو کې ویډیو سره لایک کې او مونږ سره اوسه 20 ډیز چیلنج کې